دا زمون دویم روز ده او را پاس دلال ده ناشته ته بس تیار یې کنه او دا ډلویر دی اقبال خان تاسو بیگا مونږ لړی زیات خپل ملمستیا را کړه خوند یو کوم ملګری راغلی تاسو مننه کوم چې دوه خپل ملګری مرا ټول کړو او دا داسې خپل مزیدار شپه مو کړله نو اوس به مونږ څه کول لاله سلاره معلومه ده مونږ اوس په زوغه ستاره ما غدا غچو ته ويغه مامش اوميدو اوميش اوميد چوت لگا ساجه شوکو هه ان چا نو زوچي اگر من دم پرو شو کسي اگر کله وګورو ګره وګورو کسي اندر لا غنو سنه سي بو کیو سم اتل سي خوب بس سلک بیر بس اقبال لا مرنه خان بچا ناشتا کو نو بیر وانی ګوخه زای روزم په خیر دا ولسنامه درنو لیدونکو دادا د اقبال خان د کورنا تاسو ډېر مزیدار کوله د ناس ته زه هم دې پکې مېلمنو لپاره او هغه کس لګیا دی دا کټای کوي د اقبال خان د کورنا اوسېږو او مېش زه په دې نوم کې خطا کېږم مو خو دلته داسې کلیوال غونه کې خلک دی دا غو په طرف باندې ورزو وګورو چې دا خلک څنګه دي او چرته کنه دا غو په اخر چې کوم خبرې دی به سره شریکو خدا مزه دې زنه روان کی کو ټول اسنامه دې تاسو ته دروه هم رسیږي او تاسو خو هم کې د آیت خان ورلد نه خو دې دیو چې زمونږ د سفرونو نه خوند واخلې او نن خه ګرمې دې دلته مزیدار گرمی ده خو لکه پیښور ته نه رسي هغه گرمی نه ده د دې ځای په نسبت باندې ښه لویه او ښه زیاته گرمی ده نو بس ملګري لاړل ګاډو ته ور وختل او ما به پکې کوشش کوو چې د اقبال خان د کور او دا شاته ځای دا تاسو ته موخه یم زمونږ د سوات ملګري پښتانه دي خدای دې ښاد آباد لري نو د نن ورځې سفر شروع کوم له خیره دا به کې لکه مختلف خلک راغلي منځونه ده جمعې منځو شو کوم برج ته دلال ده جاج واشنگټن جاج واشنگټن برج نیویارک دې تر نږدې شو ده دې بورډ هم څه لیکل میکل کړی دي جارج واشنگټن برج نه راوړی دی دا غاړه ده وګولان دي رښتې ده غاړو